Bismillah Rahman Rahim. Mangba ko preparation of amine. Da dera lazimide no da ugori lambareka alkylation of ammonia by alkyl halide. Alkylation with the substitution of alkyl group is called alkylation. Alkylation of ammonia. کلاچ دا امونیا هایدروجن پا الکائل گروپ پانی ریپلیس کو نو دیتا آئی الکائلیشن اپ امونیا واس پا دا سنگا تیری گی سیمپل سٹیٹ پاور دینا یو هایدروجن لرکو آئی دا سی NH2 او دا آغی هایدروجن پا زیواری لگو آئی الکائل گروپ CH3 دا او دا هایدروجن او دا آیودین یو زکو جو ایچ آئی بجوڑ آئی نو دا پرائیمری آمائن جوڑ شو. واس دا سنگا جوڑی گی دی میکینزم کو. لوک ایڈ ہیر میکینزم. دا زمان سرا سنگا جوڑی گی نو دی میکینزم تا چک کئی. دا زمان سرا آمونیا دا NH3. دا سٹرکچر دی. دی بان دا لون پیار دی. فلس دا زمان سرا الکائل ہیلائیڈ دی. ٹھیک شو. دا لون پیار پی الیکٹران میں پا دیا ٹھیک ہو گی. دا الیکٹران با دلتا لارشی نو دینا با جوڑ شی زدہ شی جوڑم چی دا سنگ جوڑی گی چک کئی دا NH3 شو NH H H او دا CH3 دینا چونکہ الیکٹران لے پازیٹیو چار شو او آیوڈین لارے مائنس شو وس پا پردر پا دیبانی یو بل امونیا مالیکیل راش NH3 دا سی دا NH3 دا کم جی دو الیکٹران دی دا الیکٹران با دی ہائیڈروجن آٹیک ہو کی او دا بان بدل تراشی دا واپس واقع تو اندینا جول شو NH2 او دا بان پپل زیو سیتی دا ایچ داغ سالارے NH4 پلس شو دا زمان سرا پرائیمری آمائن جول شو تا چی سمرا میکنیزم کوای پا دی بسی چلو سٹیپری نو پا دی کیوا کئی دا گران نر ایسی ٹائم پی نزای کو لیکن دا دو الیکٹران پا دیا ٹیکو کو دا الیکٹران لالا آیوڈی آیوڈائیڈ آئین جوڑ شو دلتا دینا الیکٹران لالا نو دا شینا طول پا خپل زیو بولی کلی شو باز جو نو بل آمونیا برا شی نو دا پا دیا ٹیکو کی دا ہائیڈروجن پا دیری کیو دا الیکٹران با واپا دلتا را شی دا پازیٹیو چارج با ختم شی نو دا واپا دلتا را لگو را پازیٹیو ختم شو دا سی نو دا NH2 او بان سی تینا پرائمری آمائن جوڑ شو وست تاسو پر در ریکشن کی گی الکائلیشن کی گی دا پرائیمری آمائن براوالی پرائیمری آمائن دا سی دا پر در الکائل ہیلائیڈ سے ریکشن ہو کی نو دا بگو رہی یو بل ہائیڈروجن درے کئی اور آگے پزے دا اولی کئی نو بل ہائیڈروجن درے کی یو درے شو دا آگے پزے سی تری اولی کئی دا سیکنڈری آمائن شو بیا با سیکنڈری آمائن راوالی نو بیا با راگین دا ہائیڈروجن لرے کئی دا قشان سیم ریکشن دا سیکنڈری آمائن شو سپوزے دا شان دا الکائل آیوڈائیڈ سے ریکشن ہو شو دا ہائیڈروجن با لیر شی آدی پزے با دا سی تری راشی نو دا ترشری آمائن شو اس با دا ترشری آمائن راوالی دا ترشری آمائن دریوانا ہائیڈروجن ریپلیس شو بائی الکائل گروف نو دا ترشری آمائن جوڑ شو پا دی نائٹروجن دو الیکٹران دی دا اقا سیم الکائل میتائل آیوڈائیڈ الکائل ہیلائیڈ دا پا دیا ٹیکو کی دا بدل تلر شو ٹیک شو بیا با جوڑ شی دا این شو دا سی تری شو دا سی تری شو دا سی تری شو دا با دی سا ٹیچی سی تری چونکہ دینا الیکٹران دے پاچھو آمونیم شو او آیوڈائیڈ دے نو آیوڈائیڈ کتر سے اسے لکھئی جو اولی کے کتر سے برکٹ کے بندہ ہو جام بن کئی دا پاچھو چار پدیس کی لکھئی پا پرائیمری کی سیکنڈری اور ترشیری پا جوڑا کہ امانگل تا آمونیا را وستا آگے آمونیا چکم دو الیکٹران پا ہائیڈروجن آر ٹیک کا ولتے برا پاچھو خود دے کنے ہاتھ مگل تا ہائیڈروجن نشتا رے دا پر در نگی دقا کوارٹرنری آمونیم آئین جوڑ شو امونیم آیوڈائیڈ نو دا زمان سرا دا امائن پریپریشن ہو شو الکائلیشن آپ آمونیا
بایلکایل هیلیټ نو څلور سټیپ شو څلور دغه شو اوس په دویم کو دویم پریپریشن د امائن ریاکشن ریډکشن اپ ریډکشن ریډکشن څه ته وایي د ایډیشن اپ هایډروجن ریډکشن د ایډیشن اپ هایډروجن نایټریل ایډیشن اپ ریډکشن اپ نایټریل د نایټریل په وس منګا ریډکشن کو نایټریل چې کله منګا ریډکشن کو نو بده کې به زمنګ سره ریډیوسینګ ایجنټ تاسو یاد دی لیتیم الومینیم هایډرایډ ان ایتر لیتیم الومینیم هایډرایډ ان ایتر یا هایډروجنیشن بکو کیټیلیټک هایډروجنیشن بکو نیکل بکیټلیسټی پلاتینیم بکیټلیسټی پلاډیم بکیټلیسټی یا وبکی نو دا وګ نایټریل نایټریل کې چا کې ساینایډ ګروپ ساینو ګروپ دا نایټریل دی ساینو کله چې دا ساین نو دا الکائل تا ٹیچی کتا پا دی میتائل لکی کی ایتائل پروپیلر چلی کئی فلس ہائیڈروجن نیکل کیٹلیس شو فلاتینیم کیٹلیس شو نو دا وزمان سا جول شی آر سی ایچ ٹو آو این ایچ ٹو نو دا زمان سا امائن جول شو دا زمان سا امائن جول شو کلا چی منگا دا نائٹریل دا سائنائٹ ریڈکشن ہوشی ایڈیشن آف ہائیڈروجن وکو کیٹیلیٹک ہائیڈروجنیشن ہوشی نیکل کیٹلس پلاٹینیم کیٹلس یا لیتیم الومینیم ہائیڈرائڈ ان ایتر دا وس یو سٹور کے دا دا سنگ جوڑ شو دا دینا نو دا گورا کو زمن سر دا ہائیڈروجن چی دی نو دا یو نی دی دا سی دو مالی کیل دی نو آول پا کے منگا یو آلو چیک کئی ورے دا ایچ او ایچ مالا یو واغستو ٹھیک شو دی بانے دو الیکٹران دی دا الیکٹران با دیا ٹیک رکی دا بان بدل تراشی دا بان بدل تراشی دا بے پا دی کار بنا ٹیک رکی دینا بجول شی آر سی دا ایچ و سا ٹیچ شو ایچ دا بان ڈبل شو آو این آو ایچ داو شو وست پا پردر یو زل بیا دا قجمالی کل بیا ایچ او ایچ زمان سر دو مالی کی لی دو ایچ ٹو دی دا بیا چک کئی گو رہے دا پا دیا ٹیکو کی دا بان با دل تلال شی دا برا شی پا دیا بار ٹیکو کی دا بان با دل تلال شی دا با جول چی شی لوکیڈ ہیر دا آر شو پخپل زی مسا دا سی شو یاو ایچ دارے او یاو ایچ والا دارا رہے دو شو دا دو باندونه دی یو باند تیل تا لاره سینگل شو دا این یو ایچ ور سره و یو ایچی دا واسو نو این ایچ تو دا او گره کنم دا اماین جول شو دا غی میکینزم و زا شارت شارت زر زده که کم لیکل نکو میکینزم و پراپر دا تا سو بخپره ها کسی که چی دا ویڈیو دا بیا ستودن اکثر چی ویڈیو معمولی لگه سیواشی بیایی نگوری نظام چی زر زده تا سو فیده هوشی نا کم مخی دا شانی ریڈکشن آف نائٹروالکین ریڈکشن آف نائٹروالکین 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 ریڈکشن ام دقا شان دی لیتیم الومینیم ہائیڈرائیڈ یا نیکل کیٹلیس ہائیڈروجینیشن یا پدی کے منگا بل یو ریڈیوسنگ ایجنٹ استعمال ہو چی ریڈیوس بائی آئرن یا ٹین این ایچ سی ایل آئرن یا ٹین چوالو پا ہائیڈرو کلورک ایسیڈ کے نو آن دا دی ریڈکشن کی گی نو دا زمان سر ایسی گو رہے دا سی ایچ تری این او ٹو فلس دا وات دا ہائیڈروجن مالیکیل پا والو دری مالیکیل پا ہائیڈروجن لگی نیکل کیٹلیس تے یا آئرن ٹین این ایچ سیل نو دا با واتر مالیکیل با دی نوزی دو واتر مالیکیل تلاڑا ہوا تا جول شو سی ایچ تری او این ایچ ٹو دا امائن جول شو فرائمری امائن فلس زمان سر با واتر مالیکیل دو اوزی وست یا سٹوڈن دا وی چی دا سی ایچ تری پخ پل زی شو دی پزی منگا این ایچ ٹو ولی کو ریڈکشن ہو شو او واتر مالیکیل موات واتر مالازمی دی نو دا سنگا کی گی نو دا چک کئی گو رہی
دا میکانیزم سی ایچ 3 او این او 2 باندې کې ګوره این او 2 داسي د این او 2 داسي شیپ ته دا ماینس شو دا پلس شو دله بزرا ولا ما هایډروجن چیکای دا لون پیر دے دا اٹیک کی پدی ہائیڈروجن دا الیکٹرون بدے دا والی ٹھیک شو نو دا ہائیڈروجن با اٹیکو کی پدی این بانی او دا الیکٹرون بدل ترش ٹھیک شو ندی نہ بجول سی سی ایچ 3 تا پ ترتیب سی لکھ لی با پانا کی ہو سو تا صرف پیا کوما تا سو نور ہو پل ترتیب یاد دے دا این شو دا بان سنگل شو دا او شو دا ایچ شو دا ایچ و دا ایچ رالے دلتا ٹھیک شو د دین هغه الکترون واپس لاړ نو پازیټیو په خپل ځای پازیټیو دا او نیگیټیو پاتې شو دا جوړ شو اوس په یو ځل بیا زما سره 3H2 دی یو ځل به بیا اوس دغه وکړو دا چې کوي ها H2 بوله یو ځل بیا راولو H2 دا لون پیر دی دا لون پیر به وانس اگین په دې ارټیکو کې ټول یو شان شې نه دی دا الکترون به دا والی ٹھیک شو دا ہائیڈروجن براشی پدی پازیٹیو با آرٹیکو کی پدی بانی دی بانی ٹھیکو دا الیکٹران براشی دیلا اے نو سبا جول شی تا سبا دلتا خپا ترتیب مزیدار لیکی زیتا کون پدیس کی دا سی ایچ 3 دسی نیدے پکار دا پا ترتیب پکار اوزو ستا سور پاکم سا پیپر خونا کوما دا این شو دا ہائیڈروجن وصر پخپل زی شو دا اکسیجن وصر پخپل زی پاتی شو دا او ایچ او دا ایچ او دا ایچ ٹو او تی یو او تو لالے او تو او دا ایچ او رالے پکم زی کی ادی ساٹی چو دا دینا دا الیکٹران واپس لالن دا پاس چو چار پاک پل زی پاتی شو زمان سر دا جوڑ شو یو واتر مالی کیل او تو واس پا یو زل بیا دری ایچ ٹو دے پا کتاب کی بیا گوڑا دری ایچ ٹو دے یو دریم ایچ ٹو میرا واسو نو دا دینے دا اے دا پا دیا ٹیکو کی چیک ہے دا بدلتا لڑ شی صحیح شو دا ایچ چیرے دا بے پدی پازیٹیو نائٹروجن تراش دا بان بدلتا لڑ شاقا سیم شیرے دا سی ایچ 3 دا این دا ایچ پخ پلزے دا ایچ پخ پلزے دا آغزین والا بل ایچ را لے دا الیکٹران تلالے نو پازیٹیو چار پخ پلزے او ایچ و ساٹ ایچ شو او پلس دا او او ایچ نو دا الیکٹرانی واسو نو او ایچ نیگیٹیو دا جوڑ شو ٹھیک شو واس پا دا او ایچ نیگیٹیو چیرے دا پر یہ ہائیڈروجن اٹیکو کی او دا الیکٹران با دی دا وائی دی ٹھیک شو نو دا با جوڑ شید سشے دا ایچ او ایچ نو ایچ ٹو او جوڑ شو لانے او دا سی ایچ 3 ٹھیک شو او این ایچ ٹو او دا اپاس چو چار ختم دا دا جوڑ شو آمائن پرائمری آمائن بجلی لانا ہو یاو ریاکشن پاتی دا زر زرے تاکم خبر ختمو ریڈاکشن آپ آمائیڈ ریڈاکشن آپ آمائیڈ آمائیڈ ستا وائی دا کاربونائل گروپ تے او چھے کاربونائل تا کلا این ایچ ٹو آر ٹی چی دیتا آمائیڈ وائی ندیو ہمانگے ریڈاکشن کو لیتیم ایلومینیم ہائیڈرائیڈ پا ایتر کے لیتیم ایلومینیم ہائیڈرائیڈ پا ایتر کے دا ریڈیوسنگ ایجن نے نو پرائمری سیکنڈری ٹرشری آمائیڈ با جوڑی گی چکلا منگا دا پرائمری ٹرشری او سیکنڈری دا غوالو نو داو گو رہے دا سیمپل شیئر ہے دیکھ باز ہمانگ سا ریڈیو سنگی جی لیتیم ایلومینیم ہائیڈرائیڈ ان ایتر او واتر با بکیامی ایتر نو دا سیمپل تیدی میکنزم لگران دے نو دی دو باندو دی یو باند او دو باندہ نو دا چی ختم ہوئی دی یو بان چی ختم ہے نو یو ایچ پا لگے دا پراتا بانی که یاد کیا مطا پراک نکی دل تا چی دا بل بان ختم ہے نو بل ایچ پا لگے و اکسیجن مسئلہ آرے نو پا دیزی که با دا شیئر جول چی گورا چک ہے دا سی دا آر پا خپلزے سی پا خپلزے او این ایچ ٹو پا خپلزے دا میں اولی کو ٹھیک شو دیس کی دا یو بان چی ختمو ما دا یو بان پا زیب از یو ایچو لیکم ریڈکشن دے ایڈیشن آف ہائیڈروجن بل بان چی ختمو ما دوا ایچو نبو لیکم دا زما سارا پرائمری آمائن جوڑ کچی تا دل تاز یو آر و سوالم دا سی نو دیس کی آر کئی دا نو دا کم آمائن شو دا این ایچ شرے
یو دنه دا سیکنډری امائن شو اوس کدل تازه ان ار 2 والم د سیم پروسس دی نو بیا وڅ کیږي دلته زما سره دا 2 شون دا ترشری امائن جو شو نو پرایمری سیکنډری او ترشری امائن دا امائن نو جوړ کړه چې موږ دی ریډکشن وشي نو دا زموږ سره پریپریشن وو اپ امائن چې دا تاسو زده کړل بیسیسټی موکړه ان شاء الله ختمې دوه را دي. Thank you very much.